خو خطبه کې بیا سنت طریقه دا ده عام طور سره مولایان چې کینی نو اول نکاح وتړي بیا وروسته خطبه ووایي. او د دې مثال دا شانت دی لکه زه چې دا بیان کوم په شروع کې خطبه ووایم دا خطبه پرېږدم اخو ډایرک بیان شروع کوم او بیا د بیان په اخره کې زه خطبه شروع کوم. نه سنت طریقه دا ده د نبی صلی الله علیه وسلم طریقه چې اوله کې به خطبه وي وروسته به ایجاب او قبول وکیو او ایجاب او قبول یو ظلم کافی کیږي د نبی صلی الله علیه وسلم نه درې ځل نه لکل یعنی یو ځل غلوي تا ور کړی دا ابل وی چې او ما قبول کړی دا بس دا یو ځل کافی دی دا نکاح وشول په دې باندې. نو دغه طریقه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په واره ورځ دل تکي ناسو ما تقریبا سدو درې کال به کیږي. نو یو کس ما ترالو ما ته ویل یاره یو نکاح او تما سره لاړ شه. نو زه ورسره روان شوم هغه باړې ته بوتللم. نو بیا چې هلته کلاړو نو د هغې چې کومه نکاح وه هغه هم دغسې ډایرک وه لکه څنګه د نبی صلی الله علیه وسلم چې دغه شانتې شوې ده بس نکاح وه ډایرک کوژدنه و نکاح ده همدغه او بس واده همدغه همدغې واده مو همدغه نکاح وه د زنانه چې نکاح وتړلی شي دا د دې سړي ښځه شوله. زمونږ خلک دوه کارونه کوي یو خو دا دی په دې کوژدن کې یو ځل نکاح وتړي او بیا چې واده راشي بیا نکاح وتړي دا اولنۍ نکاح کافي ده د دین وروستو کله سره د خزه پریدي دی اولنۍ نکاح وروستو دی کوم دنه طلاق به ول ورکیو او طلاق کې بیا صورتونه بیل چې یو خزه واده شوی نه هغه له طلاق ورکی یا چې واده شوی طلاق ول ورکی دا بیا صورتونه جدا جدا دی احکامات بیا سره سره جدا جدا دی خو لیکن دا یو نکاح دا کافی ده بس چې دا کوم وشوله. او دوی م نکاح په عرب کې دا شانتي ول کس څنګه چې دا ممکن ده اول کوی دنو شي او بیا سمو مده بعد دا کوم دن کې خدا زمو چې کوم رسمونه ریواجونه کې ګوره دا ګوره په اسلام کې نشته خو اسی په نامه کول باندې چې ردا د فلانی شو له واغې کې غمټي او خوړلې شي خوراک څه خواغو خوړلې شي دا پیغمبرانو یو طریقه و. نو دغه طریقه به وکړلې شو دغه دوی م طریقه و سب مده بعد به بیا واده وکړلې شو خو واده کې دومره تکلفات دا غي نه و. نو نبی صلی الله علیه وسلم له دغه شانت ابو طالب هم دغه ځکی نکاح وتړل ابو طالب پاغه کې خطبه ویله د ابراهیم علیه السلام د زمانه د خطبه را روانه و خطبه ویله او نبی صلی الله علیه وسلم له دا جینې په نکاح د خزه په نکاح باندې کړ خدیجه رضی الله عنها. خو خطبه کې بیا سنت طریقه دا ده عام طور سره مولایان چې کینی نو اول نکاح وتړي بیا وروسته خطبه وي او د دې مثال دا شانت دی لکه زه چې دا بیان کوم په شروع کې خطبه ویم دا خطبه پرېږدم اخو ډایرک بیان شروع کوم بیا د بیان په اخره کې زه خطبه شروع کوم. نہ سنت طریقہ دا ده نبی صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ چې اوله کې به خطبه وي وروسته به ایجاب او قبول وکیو او ایجاب او قبول یو ظلم کافی کیږي د نبی صلی اللہ علیہ وسلم نه درې ځل نه لکل یعنی یو ځل غلوي تا ور کړی دا ابل وی چې او ما قبول کړی دا بس دا یو ځل کافی دی دا نکاح وشول په دې باندې. نو دغه طریقہ د رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم په وعده کې و.